د نیوز پری چینل دونکو سلام ستړي مشه په موکړه ډیر زیاتو مهمو خبرونو ته افغان چرواکی وای بلخ کې لاسو طالبانو ته مرګ جوړ بلاوخته افغان چرواکی په بلخ ولایت کې لا افغان ځواکونو سره په نښته کې لاس طالبانو ته د مرګ جوړ بل اړولوې دا کوي دواسبنه شین کلوردو په یو بیان کې وای چې افغان ځواکونو تیر شپه د بلخ ولسوالۍ په هیواد او پلاسیمو کې له طالبانو سره ونښتل چې په نتیجه کې څلور طالبان وژل شوي او شپږ نور ټپیان دي بیان زیاتوی چې په نخته کې لاس نور وسلوال نیول شوې دي طالبانو دروسه په دې اړه څه نه دی ویلي بلخوا په کابل کې لزګونه لیټره شراب نیول شوې په کابل ښار کې لزګونه لیټره شراب ونیول شول د کابل امنی قومندانۍ وایند فردوس فرامرز زده رډیو ته ویل نشي موادو سره د مبارزې ځنګړو پولیسو د کابل ښار د اتمې ناحیې په کلایچا سیمه کې عملیات وکړل چې په نتیجه کې په یوه کور کې څلور سوه لاس بوتله شراب ونیول شول د دې نشي موادو د ساتلو په تور دوه تانه نیول شوي او له دوی سره دوه موټر او پنځه اتیا زره افغانۍ هم د پولیسو لاس ته ورغلي دي او وروسته لنډ خبر ده چې له نشي موادو سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز محکمو تر پنځوسو ډېر قضیو تر څېړلو وروسته اته اتیا قاچاقونکي په باند محکوم کړل له نشي موادو سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز د علني غونډو په نتیجه کې د نشي موادو څوارلس قاچاقونکي له څلورو څخه نیولې بیا تر دیرشو کلو پورې په باند محکوم شول له نشي موادو سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز ویاند خالد موحد ازدې رډیو ته وویل د دې مرکز د استناب محکمې د نشي موادو څلور اویا قاچاقونکي په ډول ډول تنفیزي بند محکوم کړل له دې قاچاقونکو سره تر څلورو سوو کیلوګرامو ډېر نشي مواد نیول شوي وو لیدونکو لمالته مننه ښې چاره